أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتنوی نمبر آیات سورة النساء پنځمه سپارہ الا المستضعفین مگر هغه کسان چې کمزوري ګڼل شوي دي من الرجال د سړو نه والنساء او د زنانو نه والولدان او د هلکانو نه لا یستطیعون دوی طاقت نه لري حیلة ولا یهتدون سبیلا حیلة و د چل ولا یهتدون سبیلا او نه دوی بیاموزی سبیلا اغه لاره د هجرت نو په هغه ټیم کې د مکې معظمې نه هجرت شو دا فرض کوم ځای کې تا ته ماحول نه وي برابر ته دینیات په آزادانه طریقه باندې نشي کولی هغې ځای نه هجرت فرض دی لازمي دی واجب دی مګر هغه خلک هغه سړي زنانه هلکان چې هغوی نه داسې څه چلو لس ده او نه د هجرت لاره ورته معلومه ده او نه یې وس شته لهذا دا خلک د ګناه نه بري دي دوستانو دغه کې که خیالم کړی وي د دغې آیات نه دا را معلومیږي چې یو انسان په یو خبره باندې مجبوره وي یا یې وس نه رسیږي او دې ته ویلی شي مستضعف یعنی ضعیفه کمزوری نو په ضعف او په مجبورۍ او په وس نه رسېدو باندې رب العالمین انسان نه نیسي انسان په هغې ګناهګار نه تاسو ګورو نه یو انسان چې لوږې نه مړ کېږي هغه ته مثال په طور د مرداري دومره خوراک جایز دی چې دی صرف د مرګه پرې رابچ شي د قرآن عظیم الشان بیان دا دی چې کله یو ځای کې یو انسان قتل کیږي او دته وویلی شي چې ته د کفر کلمه وایه الا من اکره وقلبه مطمئن بالایمان ظاهري طور باندې دته د کفر کلمه ویل چې دا جایز دی په دغه ټیم کې ځکه چې ته یې وژني او بله خبره چې ورته وي نه نو دا کې عظیمت دی ثواب په دې کې ډېر دی نو مقصد دا چې کله الله تبارک وتعالی مجبوری معاف کوي ضعف او کمزوری ته ګوري او محتاجۍ ته ګوري بنده لم بیا پکار دی چې انسان محتاج وي ضعیف وي کمزوری وي چې هغه معاف کی یو انسان کې کمزوری وي باید چې هغه سره لاس ډټ کی الله تعالی موږ تاسو له په قرآن باندې د عمل کولو توفیق راکړي صدق الله العظیم